خالد بن الولید رضی الله عنه چې انسان یې د نوم واوري زړه خوشحاله شي. د الله سبحانه وتعالی توره سیف الله وړوکوالی په ډېر سخت ماحول کې تیر کړی. د قریش د مشرانو د عادتو کوم چې اوچت خلک وو، د هغو د عادتو چې د خپل ماشومانان به یې صحرا ته لیږل، او دا به یې دې دپاره لیږل چې د صحرا دا موسم چې کوم دا پاک موسم، نو په دغه موسم کې چې دوی لوی شي نو دا چې جسم به یې مضبوط وي. خالد رضی الله عنه چې دومره مشهور شهسوار او دومره مشهور مجاهد، نو د دغې صحرا کې د اوسېدو هم په هغه باندې اثر. تاریخ په جنګونو کې داسې سړی نه دی لیدلی لکه څنګه چې خالد بن الولید رضی الله عنه د کله نه چې اسلام قبول کړی دی او جنګونه دي او جهاد د کفارو خلاف، هله دمه شو او هله په ارام شو چې کله ملک الموت راغی او د ده نه ساه واخیسته. د دې توره همیشه د الله سبحانه وتعالی په لار کې چلېدلی. خالد بن الولید رضی الله عنه جسم چې دی دا د باډۍ نه دنګ انسان او ښه دنګ انسان، معمولي دنګ نه، او د دې جسم د اډوکي چې دا ډېر غټ غټ اډوکي وو، رنګ یې سپینو، او ګیره چې دا ګڼه ګیره وه، ډېره سینه به یې د دې ګیرې نه ډکه وه. عجیبه خبره دا ده چې د عمر بن خطاب رضی الله عنه او د ده شکل چې دا بلکل یو بل سره ملاویدو، بلکې د چا چې به نظر کمزوره و او خالد رضی الله عنه به راتلو نو هغو به دوکه شوي وي که عمر بن خطاب را روان دی، عمر بن خطاب رضی چې به را روان و نو هغو به دوکه شوي که خالد بن ولید رضی الله عنه را روان دی. نو دوی په جسم کې یو شان او دواړه چې دی ښه بادران او ښه شجاعت والا انسانان، چې کله به دی په اس باندې سور و د لرې نه به را روان او مخامخ به د دشمن ولاړ، په یو لاس کې به ورسره توره وه او د یو لاس به خالي کړی و، نو چې کله به د دشمن ته را ورسېد په دې منډه کې د دشمن به ځان سره اوچت کو روان به شو، او دا ډېر غټ زور غواړي. اسلام د څنګه قبول کو؟ کله چې مسلمانان لاړو او عمره قضا یې کوله، رسول صلی الله علیه وسلم په دغه ټیم کې د ده دې ورور ته وویل الولید ابن الولید رضی الله عنه، او هغه په دغه ټیم کې مسلمان. زه تا ته یوه خبره کوم او د خالد رضی الله ته ورسوه. نو هغه ورته یا رسول الله څه پیغام تاسو وایي چې زه یې ورسوم؟ وی پیغام ورته دا ورسوه چې رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې ستا په شان سړی څنګه په اسلام نه پوهېږي، ته خو ډېر اوچت انسان، تا نه څنګه چې د اسلام پاتې کېږي، او که دی موږ سره ملګری شي او د مسلمانانو سره یو څټ کې شي او د مشرکینو په خلاف کې شي، نو کان خیر الله، دا کار به د لپاره ډېر غوره شي، او موږ به دی په نورو خلکو باندې مخکې کړو که دی راغی. خالد رضی الله عنه ټوله شپه به دې خبره کې سوچ وکړو، او رسول صلی الله علیه وسلم چې ورته دا مختصر پیغام ورسو، نو رسول صلی الله علیه وسلم ته پته لري چې دا سړی هوښیار دی او د هوښیار دپاره لږه خبره پوره وي. دی روان شو د مدینې طرف ته په رسول صلی الله علیه وسلم پسې چې د اسلام اعلان وکړم. یو ورځ ناسو دا خبره یې کوله، وایي که څوک ما ته دا ووایي چې د جمعې شپه د جمعې او واورې ورېږي، او ما ته یو سړی دا ووایي چې تا له به ناوي جنۍ راولو او ښه ښکلې ګرمه کمره به در لرې کړو او په هغې کې دې جنۍ سره واده وکړو او دې سره شپې تېروه، یا که ما له څوک د زوی زیری راکوي، زما دا دواړه خبرې نه دي خوښې، زما څه خوښې دي چې تکه توره تیارۍ او سخت جمعې او واورې ورېږي او زه لګیا یم لښکر تیاروم دې لپاره چې سهار به حمله کوم په دښمنانو باندې، زما دغه شپه خوښه ده. یو عجیبه خبره دا کړې وه، یو ورځ یې قرآن راواغېستو او په ژړا شو، د قرآن ته چې وکتو په ژړا شو، نو ملګري ورته مریان شو، او په جهاد کې دا خبر راغلی و، جهاد په موقع باندې وه، نو د قرآن ته یې کتو دا وی شغلنا عنک الجهاد، د جهاد موږ تا نه مشغول کړي وو، ما اجمل العذر، څومره ښکلی عذر. که د قیامت په ورځ خالد رضی الله عنه الله ته ودرېږي او الله ورته وایي چې د قرآن تلاوت ته ډېر کم کوه، ولې خالده؟ نو خالد رضی الله عنه به څه وایي چې زه په جهاد کې مشغول وم، یا الله سره دین دپاره جنګېدم، مشرکینو سره مې مقابلې کولې، ټیم راته نه دی میلاو شوی، ټیم به راته میلاو شو ما به تلاوت کوم. خو موږ به څه وایو؟ ابو بکر صدیق رضی الله عنه چې دی هغه د خالد بن الولید رضی الله عنه مبارک ډېره عجیبه خبره کړې ده، وی عجزت النساء ان یلدن مثل خالد،
په دنیا کې چې څومره ښځې د خالد بن ولید رضی الله عنه د مور نه بعد د خالد بن ولید په شان بچی نشي پیدا کولی. ګوره د رسول صلی الله علیه وسلم هغه اعتماد ته په ده باندې 8مه هجري کې د اسلام قبول کو او په 8مه هجري کې د جهاد لولی او یو عظیم جنگ لولی و چې هغه مشهور دی غزوه مؤته، جنگ د مؤته. په دې صحابو کې او صحابیو ثابت بن الاقرم چې هغه زوړ مسلمانو را منډې کړې هغه جنډې ونیو او چې څنګه دا جنډه ونیو په دې صفونو کې روان شو. پته نشي چېرته روان دا خلک ورته مریان دي دی خو په تادي سره روان دی چې کوم ځای کې خالد بن ولید رضی الله عنه ولاړ لا پسې ورغی ورته وایي جنډه واله. خالد رضی الله عنه اریان شو چې نوی اسلام یې قبول کړی. نو خالد رضی الله عنه ګوره ته زموږ نه غوره یو اسلام دې مخکې قبول کړی د رسول صلی سره دې مرسته هغه ورته وایي که زه دنه غوره یم په دغې کې خو نور په جنګونو کې غوره ته یې د ټولو پېژندو چې دا یو څنګه انسان. الله اکبر. خالد رضی الله عنه جنډه ورکړه. رسول صلی الله علیه وسلم په خپل جومات کې ناست او الله ورته دا ښیي معجزه ده. جاړي په منبر ولاړ وایي زید بن حارثه شهید شو، جنډه جعفر واغسته. جعفر رضی الله شهید شو او جنډه چې دی هغه عبدالله بن رواحه واغسته. عبدالله بن رواحه شهید شو او جنډه چا واغسته؟ سیف من سیوف الله. د الله په تورو کې یو تورې جنډه اغستې. څوک دی؟ خالد رضی الله عنه. چې چا به دې تپوس وکړي خالده د هغه ورځې یو واقعه خو راته بیان کړه په خندا به شو. وایي په هغه ورځ عجیبه کار دا شی چې 9 تورې زما په لاس کې ماتې شوې وې. د هر ځای نه چې به واپس راتلو د تورې نه مې وینې څڅېدې. یا رسول الله هغه علاقه موږ فتح کړه مخکې ته څه وکړو؟ رسول زما ته بل څه په قربان یا رسول الله څوک به راسره ځي دوی د ځان سره بوځي. ولاړ نه دی. داسې انسان او داسې جذبه او داسې بادري او داسې شجاعت به په کوم ځای کې داسې ایمان به په کوم ځای کې چې هغه غریب د خپلې دمې دپاره هم ټیم نه اخلي. د رومیانو ورته وایي د رومیانو چې کوم مشر ووایي خالده موږ ته پته دی چې تاسو غریبانان خلک یې او تاسو د خپل ملک نه چې راوتي راګرځئ جنګونه کوئ نو د پیسو دپاره یې کوئ او د دې غنیمتونو دپاره یې کوئ. نو موږ څه له تنګوئ خو موږ به د هر یو مسلمان د میاشتې پیسې ولګو دا به تاسو به درلیږو. خالد رضی الله عنه ورته وخندلې موږ پیسو له نه راغلې زموږ بل څه کار دی. هغه ورته څه کار دی؟ موږ ته چا ویلي چې د رومیانو وینه ډېره خوږه ده موږ وینې څکو. موږ دې له راغلي چې ستاسو د وینې وڅکو د وینې راکوئ که په ارام یې راکوي هم ښه ده که په ارام یې نه راکوي نو په زور یې دنه اخلو. یو عجیبه واقع دا شوي چې د رومیانو سره په دې جنګ کې یو موقع داسې راغلی و چې هغو ډېر زیات نو خط ولیکلی شو ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې کسان ډېر زیات دي او موږ لږ یو 40,000 کسان یو موږ هغه په لکاو دي. نو هغه ورته ووایي واپس ورته خط ولیکو تاسو څو 40,000 یې او هغو په لکاو دي. یو کم 40,000 تاسو د یو کم 40,000 دپاره شوئ او د دې باقي دپاره خالد بن ولید رضی الله عنه کافره پرېږدي. خالد رضی الله عنه چې کله وفات کېدو ته نږدې شو په دغه ټیم کې دی په ژړا شو. ملګرو ورته څه ولې ژاړې؟ ابو سلیمان ته خو په ژړا شو. هغه اوچت انسان ژاړي هغه دومره جنګونو کې چې هغه د لکاو کسانو سره مقابله کوي یوازې هغه باندې څنګه ژړا راغله؟ د لا اله الا الله نه بعد د دې توحید نه بعد که یو غټ عمل ما کړی نه جهاد دی. زه د جهاد نه چېرته شاته شوی نه یم. بیا ووایي لقد شهدت کذا وکذا زحفا. دومره جنګونه ما پخپله کړي او د سیرت علما وایي چې د 100 جنګونه پخپله کړي. الله اکبر. او زما په دې جسم کې یو لیش ځای روغ نشته او خپل کمیس یې د ملګرو ته اوچت کړو نو هغو چې ولیدو نو یا د تورې ګزار دی یا د غشي ګزار دی یا د نیزې ګزار دی یا د کاڼي او د ګټې ګزار دی. خو جاړې ولې؟ وی جاړم په دې چې وها انا ذا اموت على فراشي. جاړم په دې چې ګرځېدو د شهادت دپاره 100 جنګونه موږ دې دپاره کړي چې شهیدان شو او زه مړ کېږم په خپل کټ کې کما یموت البعیر لکه څنګه چې اوښ مړ کېږي. او دغه ټیم کې د هغه نه چې دی سا ووتو. عمر بن خطاب ته چې کله خبر ورسېدو مدینې ته په مدینې باندې یو توره تیاره راغله. په مدینې کې اواز وي څوک مړ؟ خالد بن الولید رضی الله عنه. دا اوسې پورې چې جنګونه کول هغه مړ شو او هغه مړ شو. کونډې په ژړا شو یتیمانان په ژړا شو د کافرانو سره چې کوم په جیلونو کې قیدیان پراته وو هغو په ژړا شو. عمر بن خطاب څه وویل؟ نن یو داسې ځای خالي پاتې شو په اسلام کې چې دا به چېرته هم څوک نشي ډکولی. نو عمر بن خطاب رضی ته خلکو وویل چې ته دې زنانو ته ووایې چې جاړي نه. غټ مصیبت په مسلمانانو راغی. په دغه ورځ عمر بن خطاب بل شان خبره وکړه. هغه عمر
چې هغه سخت نظام یو. وی دعهن یبکین علی ابي سلیمان، پرېږده چې به د ابو سلیمان پسې دوه وژاړي. فعلى مثل ابي سليمان تبكي البواكي، ابو سليمان پسې خلک جاړي، دونه زه څوک نشم منع کولی. د ابو سليمان په شان چې څوک وي هغه پسې خلک جاړي، موږ ځان پخپله جاړو. دعهن یبکین علی ابي سليمان، ابو سليمان مړ دی، معمولي سړی خو نه دی.